افغانی سری میاشتې ټولنه د نورو برخو ترڅنګ په روغتیايي برخو کې له خلکو سره مرستې کوي. دغه ټولنه وایي چې د څلورو میاشتو په ترڅ کې توانېدلې چې د شاوخوا 430 په زړه سوري ناروغۍ اخته ماشومانو درملنه وکړي او زیاتوي چې په دې برخه کې خپلو هڅو ته دوام ورکوي. په نږدې څلور میاشتې کېږي چې دغه بهیر بیا پیل شوی دی. په دغه موده کې افغاني سری میاشتې 429 د سوري زړه په ناروغۍ اخته ماشومان بېلابېلو روغتونونو ته په پلازمېنه کابل کې ورپېژندلي او 9 نور یې هم پاکستان هېواد کې د الخدمت خیریه بنسټ لوري تداوی ته لېږلي دي چې په هغو کې ځینې تداوي شوي دي او بېرته هېواد ته راستانه شوي. هغه روغتونونه چې د سری میاشتې له لورې په زړه سوري ناروغۍ اخته ماشومان وروړل کېږي، ډاکټران یې وایي چې عملیاتونه یې بریالي دي او زیاتوي چې اوس مهال په کور دننه په ښه ډول د دې ناروغانو درملنه کېږي. روزانه ما د حدود 3 تا 4 واقع عملیات قلبي داریم و ای قرارداد ما فعلا بعد از آمدن امارت اسلامی هم جریان داره و ما مریضا را در اینجا تداوی میکنیم و تداوی ما انشاءالله بسیار موفقانه است، بسیار خوب است، مریضا راضی هستند. ناروغ لرونکی د افغانی سری میاشتې ټولنه د ګامستای او وی چې د ناروغانو په ښه ډول درمل نکیږي. دلته چې راغلی له سری میاشتې موږ ته رالیږلي ښه خدمت مو کړی دی. عملیات خانه چې را خارج شوی دی هم هغه تکلیف اوس نه پکې وینم، دا دوه ورځې کېږي دی عملیات شوی دی. دوه کاله به کېږي زما لورکۍ په سری میاشت کې نوم یې ثبت و، نو اوس نوم راووت، نو موږ رالیږلي و تینه ګلوبل شفاخانې ته. شکر الحمدلله عملیات یې وشو. د سری میاشتې ټولنې له دې وړاندې یوازې له هېواده بهر په زړه سوري ناروغان د درملنې لپاره لیږل، خو اوس مهال د بهرنیو هېوادونو تر څنګ په کور دننه د یادو ناروغانو درملنه په ښه ډول کېږي.